السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زیم تاسو را تولا جان امید لرم چې ټیک ټاک پہ او الله مو خوشاله کا او ملګرو ما سره چې کم څنګه کم زمون مشرور کم دوست او ار سر سوت زویل شم چې کم تقریبا 15 کال نه بزیات کی کم بنی کی چې زما وسره تعلق جوړ شوی دی او 4 سره تعلق ساتي او کز د یو ګنټه تاسو ته صفتو کوم په ما به کمی خو بله خبره دا ده چې څومره چې د فلمی انډسٹری کې کار کړی دی نو د هغه کریکټر نه د ځان بچ کړی دی چې کوم کریکټر باندې ستاسو وایه چې را یو گانه شوه یا چې ته آؤټ خبره شوه د پښتو کلچر کې کار کړی دی استاد لپاره یو ښه میسج د سره شیر کړی دی نو موږ سره نن څنګه کې ناست د دې هفتې دوو نه مخکې چې کوم دی دته چې کومه وبا جوړه شوې ده ډینګي ماشې نو هغه چې کوم دی د هغې د وجې مسله ورته چې چلو مسله ورته جوړه شوې وه او هغه هغې باره کې چې کوم دی ډینګي باره کې به موږ تن تپوسونه کوو خو ول د امتیاز بھائی ډېره زیاته شکریا ادا کوم چې موږ له ټایم راکوو امتیاز بھائی السلام علیکم او وعلیکم السلام څنګه ته الله جان صاحب خیر ټیک ٹھاک څنګه طبیعت څنګه دی یاره بس د مور او پلار او د بچو د ټول انسانانو سره څنګه فاین دی دا غوي دوا ده شکر الحمدلله اوس خو ډیر خیمه سٹارټینګ ته تاسو مسله جوړه شو چې تا د ډینګي ماشي کم ځای کې سم مسله وا یاره ما ته شوټینګ کو دی شکرونه خو سین غاړه کې جی جی نو ما با هاین پم باندې وبو والا جی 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 باغې مې مت چار دامه کو نه بس د خپل ویلا چې دلون ته شروع کو نو اسی ماته د درو د شي خو زه پنه پېتم کنه رس چې بیا لاله ما ټیسټ کو نو رول 104 ته بو او دا بټ پریشر مې ډیر زیات های لیول ته رسیدل نو چې ټیسټ مې وکړ ډنګي وا او دا سپینه وینه چې وته وی کنه جی جی نو دا 71 تر رسیدل و دا عام لایف کې 4.5 لاکھ کنه 4.5 لاکھ نو بس بیا مې رول پریزونه خلکو راته داو کا داو کا پتی پتی پدا کسر ملا پپیتا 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 جوسونو ملا دا اصل میں انار جوسونو اور سیب جوسونو نیمبو ہم پہ چورو رو بس آب مسکلو لگا خلی خون میں خراب شو روٹے وہ نشو خوڑے نو اگر روٹے نشو خوڑے جگہ میں نور جات خراب کرم نو بیا اصل پیزو پس میں بیا روٹے شو روکڑا لب میں خراب ہے تو ٹول وجود میں کھگے تو نو رو لاگے نا پس رو زما دا دگا چکم دے دا سپینا وینا اچتے دا نو 1 لاکھ تر رسیدا بیا 1 لاکھ چکم دے نو غیر زیات شوا بیا 1 لاکھ 70 شوا نو زی میرا ڈیرا سخا بیماری دا اللہ دے چاتم نہ لگئی اور باقی دا خبر چکور کی لوخی موخی کم کنا اوپن ساتھی یا کلاو جی جی نو آگاہ دے پٹھائی زکا چدا خام یا پسار نور پختو کے یا دما خام بنور پہ کچھ دو کے دا عملہ کئی نو دے دار سپاو بونے جڑی دار سباو بونه جوړی کی بس دا وسه پوره کوم غلا لی دلی نه چلا ډینګي سب بلا دی او چلا ډینګي ما ته منو شو خدای راسی چې بازنګړې پہلا واړو ها پېښو یا چونګي خدا کټ کې دا هم د ډینګي دا لکه بس خور ما غم کا وکړه ما ته دا ملوش ها نو ډېر خراب کړو باقی دا یارانو دوستانو ډېر شکر گزار ما ټول مینوال چې سونی بار دی دلته دی پاکستان نه بار دی او ډېر یارانو دوستانو ما ته نیمونه کړی وو زما ته پوسه کړو خو شکر دی چې اوس ډېر خیمه د الله ډېر کرم دی او عوام ته سویل غواړي چې را دې کې د دې احتیاط کی عوام ته هم چې احتیاط مو کی چې چا ته شنو لري جالې ځان ته واجی چې کور ته بل کس ته نه لګي او بل خپل د سپون مو پونو جسون مو سونو دې بل خیال ساتي نو غریب سړي لپاره د بیماری د غریب سړي نه ده ولې چې دوه نه فروټو دوه نه خبر ده دا غشت ډېر ګران خبره ده جی جی نو الله دې دا هر چا مطلب دې بیمارې نه اوساتي او باقی زما اولاد چې کوم ورته پندره کارونه داسې نشته نو خدای نیک عمل اولاد هر چا لورکی نو زما اولاد زما ډېر هلپ کو او ډېر منډ تړلې ورسه ټریپونه مو ټوار سره لوکل بچو ها جی بالکل دا او موږ سره امتیاز بھائی دا تاسو ته یو خه میسج بارے کې موږ تاسو سره شیر کو او د امتیاز لپاره د ټولو مد لپاره د واغان غوړی خو در ته هم چې کوم انسان 15 ته موزو دس کوي نو چته پریشانی به داغه ناراضي نه به بیماری راځي او بل خبردار چې د چا مور خپل ژوند دي نو مینه محبت و سره زیات کوي او کله چا واپ او ټولو سره کړه او چې چا مور خپل وپاچی نو د واغانو کې زیات یاد ساتي
او کتلو تو کې ک زمانہ یا د امتیاز باندې خبرو کې څه غلطی شي معذرت کو او اجازه غواړو د الله پمان پاکستان زنده‌باد.